پخپلا د شپېتو لکو د گاډی نه راکوش شي پخپلا د شپېتو لکو د گاډی نه راکوش شي بیا مونږ ته تقدیرونه په تقدیر کوي او زی د جون په هر ډګر کمې سر نیغ لکه علم وې د جون په هر ډګر کمې سر نیغ لکه علم وې خو ستا د قدمونو په ریګونو کې به خم وې د جون په هر ډګر کمې سر نیغ لکه علم وې خو ستا د قدمونو په ریګونو کې به خم وې دا ځنی ځنی خلک چې بیخي را سره وران وې دا ځنی ځنی خلک چې بیخي را سره سم وې مننه دا ځنی ځنی خلک چې بیخي را سره وران وې دا ځنی ځنی خلک چې بیخي را سره سم وې زونډی را لټوپک ته سموي او راته وایي زونډی را لټوپک ته سموي او راته وایي لالیه چې د دې په ځای د لاسو کې قلم وې زونډی را لټوپک ته سموي او راته وایي لالیه چې د دې په ځای د لاسو کې قلم وې د غزل مطلب ده چې بې خونده کاسي د خپل ضمیر کوي او ځي بې خونده کاسي د خپل ضمیر کوي او ځي یاران اداکاران د جینو ویر کوي او ځي بې خونده کاسي د خپل ضمیر کوي او ځي یاران اداکاران د جینو ویر کوي او ځي په میخ د چا نظر نه دی چې ټول بوج یې په سر دی په میخ د چا نظر نه دی چې ټول بوج یې په سر دی خو هر سړی ستاینه د تصویر کوي او ځي مننه په میخ د چا نظر نه دی چې ټول بوج یې په سر دی خو هر سړی ستاینه د تصویر کوي او ځي پختون اولس نتمه د بدلون ساتل ابس دی ناپوهه ګډاګانې په زنځیر کوي او ځي مننه پختون اولس نتمه د بدلون ساتل ابس دی ناپوهه ګډاګانې په زنځیر کوي او ځي پخپلا د شپېتو لکو د ګاډی نه راکوش شي پخپلا د شپېتو لکو د ګاډی نه راکوش شي بیا مونږ ته تقدیرونه په تقدیر کوي او ځي مننه مننه پخپلا د شپېتو لکو د ګاډی نه راکوش شي بیا مونږ ته تقدیرونه په تقدیر کوي او ځي پزلا هغه مونږ چې د گفتار په چل خبر کړل پزلا هغه مونږ چې د گفتار په چل خبر کړل اغوی را ته خبرې د تاثیر کوي او ځي مننه پزلا پزلا هغه مونږ چې د گفتار په چل خبر کړل اغوی را ته خبرې د تاثیر کوي او ځي بې خونده کاسي د خپل ضمیر کوي او ځي یاران اداکاران دی جی نویر کوي او ځي.